si giura turba di videoclip, da zuvur e videoclip una, o what? Da portun da cam ce o șarmă, da telec asliet dar ta dar care acum da video pe hor, pe rog, ore, mat, cum stupe vei ma, da tole na mach, o de la zidir pe tărica, o de pe ahtram, o de pe adab, capre, da da, mahamah lehce de rapatalela, da șata sângde, da e o wise message, wise message, una master de fratirite, da da haze message, una, da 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 janja care are capre, tol ar să masare, cu aghei o pocada. Aba să papele video pe tașii scop, da eu voi să o repet asta la nu videoclip și cu arsă o gură, dar voi spui și tu gură. Wise message ta sor da da sha sawarda da da singer da chi kam sharmai pukhtun sharmai da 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 sirf da wise message us de bala khada khora da da asliyat ma sirf da roch de wo chi zara rashio da din o da islam khabar ko tabligh da sada ba da zamala pukhtanur no do ka kai us de wo chi mala cha yo rupay na da rakhde no da pesu hisab sabut har sadar la dar ko awai ta so da bal video clip da da khule khabar o re ya da sirf حق حق علی خان شیر قوسی اللہ رب خبر مورے دے چے س خبر دا ساتر دا ویڈیو بلیک کوشی ہے او پوراں پہ پویو ویڈیو بتر اخرہ پورے مورے شیر کوے بے سب سب خلق بدنام شد پس سمو سمو خلقو الزامونه ولگی دسر از امان دقا موایده شوی وان چی تا سمر ضروریات تی دا با دا خیر انشالله من کوشش کو منگ بورا کو تا هر ضرورت با بورا کی تا سمو دیوی دی منگ دو آیا دا دسر دا خزی لانجی وی دا خزی واسا لانجی پا دیوی چی دا بی غیرت با پردو خوزو پسی پا گرزی بشمی با یوا با جا پا دو با جی پور تراتو نشی تماشی که دا چی کم ویدیو کنه و برا زیار کرد د نشه په حالات کې دا ویډیو په هغه ځای شو دا خځه سره مونږه کې نه ستو مونږه خبرو کې جستا زو دا جنگ جګړې دا سړی وچ ټپ ټوپ ته سم ته پورا نه ځم خځه به وته چې نه بځي زه لوګه تیروم تند تیروم هر څه تیروم د دې خبرې قاری غوا دی دا خیر الله قاری مضبوط ولته کې نه ولو مو ته دخل ته تخور په نیتو کې ته مونږ کې نه ستو دا خبرو کړه چې شاسواله په دغه ټوپ نه علاوه ته سکول غواړي سکول غواړي چې مخبل کوټو کو د وی چې مالا ټیکسی پیدا کړه زه به یو گاډی والم زه به ټیکسی کوم د ټیکسی د پاره دا غسر د روپې درک نه لګي د ټول نه مخ کې په پټخېلې کې چې رته کم پورو دا خو به پیسې وي دا ټول نه خو میاشتې هغه پیسې ته تم 65000 روپې لې فال ورکړې لاړو 9000 روپې ته د گاډی نورې واغسته د 65000 چې په خپل کټ ورو دا هغه ځنه د ځان راوځګار په پیښور ترالي په 50000 روپې د په پیښور کې کور نیو 50000 ایڈوانس ورکو 18000 روپې کرای ودا کو دا شا سوال علی پاک پاو کوکلو دا غین بعد د وی چې مال د کار د کار باندې پسو کې زیو ټیکسی علم بس زړه ټوب نو کوم د سره مون کوای دا که چې خه کارونه کوه خپل تبدیل تا دا دا مشکلات په الله حل کوي او د غالي خان شیر پاو کو پیشن په حل کوي بل منډه تړډه بول په دې خبرې په مینس کې د خیر الله د ته ملګری د ناس ته دنه تاسو کوم شي کله چې مونږ حساب وکړو دتا 1,83,000 روپے دسی ملو شو 1,83,000 نو طالب خان و چې دا درفات خاص د الله درضا د پاره زکه چې تا ډیر د غټ مصیبت نه د غټ غلط لارې نه بچ شوی او خطر په لاندې دل 3,00,000 روپے علی خان شیر پاو ته قرضه غوښته چې په ټیکسی کوم بلا قلاله مزدوري بکو دتا 3,00,000 روپے د علی خان شیر پاو قرضه ورکړه چې دا به زما تر بوخ دا به ته ماته را واپس کې دا پیسې به ګورې سې دا برا واپس کې دا د خپل ذاتی د جیب پیسې در کوم چې تعالی کامیاب کې خپل مضبوط کې د ډاکټر نه بچي باغه کې ماو قاری کې نه استو خیر الله قاری چې من کله کې نه استو 3,00,000 روپے دا واغست چې په ټیکسی علم شپږ میاشتې ټیم پکې ته کې وو دوی مال 3 میاشتې ټیم راکا اړې په نو دې شپږ میاشتې دې شپې تقریبا لږ دور تر ځې مخکې را دا شپږ میاشتې پوره شوې اړې خان ورته کالو شاسه ټیم پورا شوی دی د پیسو صحیح صاحب ته په څه کټ کونن سبا ما وته کو زپا کی سیمه وارو ما دغه خیر الله په کی سیمه وارو اوس ته نه مګ پیسې نو د پیسې دا یو ورته خزه تعالی واغز نه د پر خزه تعالی واغز بچی دی واغز تعالی
منګ لاړو کیناستو چې څه مسله ده پورته پاټ او د سکړې پیسې والو زولې د شپې په کوم په تری په تیراځي د نشې په حالت کې پورته راځي به غرض زما چوندې کېږي خزه خو دې طلاق واغس خزه خو دې طلاق شو بیا وسره زمونږ د پیسو خبره شو دوی چې زما مصیبت کې ماته لوګو صبر کې ما نه خزم لاړو موږ دې سیدا اوس وته زری کو زی بلاک کړې ما واتس اپ کې بلاک کړم میسنجر کې بلاک خیر الله بلاک ټول بلاک خبر شو سړی کراچی کراچی کې مولا ضرور نمبر را پیدا ورور ته مولا کارو چې دی روټ نمبر ته راځي چې بسنه او دا پیسې خیر دې لګي لګي راکوا ته په کې سره کا سبب یا را کی دا د سپیره بچی را غلې دي او دا غلط لای په کواس کړي چې دا چل دوا غ چل دي خو په اړه طریقې د دې پیسو چې کواري دي ما غست او خیر الله غست په من کې زور مونږ به درته دا پیسې والو کو را کې نو تی اوخرا ته ګوره په دې چل نخلاصې کې چې زب 3 لک روپے اوخرم او بس خبره ختمه درې خدا پیسې به د کانکم بچی زتا نو سینو دا د تبلیغ په جامه کې قسم دی یو تبلیغ په نامې دا شیطان دی شیطان د تبلیغ په جامه کې قسم دی دا شیطان دی دا نه منافق دی چې وګوره دینه باندې کومه دویمه ویډیو کوم باغې کې بزره ته ټول ډیټیل تاسو